بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران لیدونکو د خیبر سهار د پیښور سټوډیو نه خپل ټول مینوالو ته ستړي مشي خیر اغلاس په دې تمه په یقین چې څومره د خیبر لیدونکي دي چې په دنیا کې چرته هم هغوی ژوند کوي، روغ وي، جوړ وي، خوشحاله وي او زموږ د ښایسته پروګرامونو نه به خوند اخلي. ګران لیدونکو، خیبر ټلویزیون همیشه د ستاسو دپاره بهترین پروګرامونه راوړي دي او د هر عمر د طبقې دپاره راوړي دي او همیشه خیبر کوشش کړی دی خیبر چینل چې داسې قسم ملمانه، داسې قسم پروګرامونه او داسې قسم اکټیویټیز تاسو سره موږ شیر کړو چې هغې نه تاسو فایده واخلئ او داسې ملمانه موږ راولو که هغه د شوبیز سلیبریټیز وي او که هغه عام د هغې چې د خپل څه پیشې وي یا خپل څه سرګرمیانې وي، هغه ملمانه موږ راغواړو چې د ژوند د مختلف طبقو سره د هغې تعلق وي. هغه ملمانه چې کله په دې سکرین باندې راځي ګرانو کتونکو، نو هغې خپلې د کامیابۍ خبرې موږ سره شیر کوي او هغې د خپل فیملیز خبرې موږ سره شیر کوي، ځکه چې خیبر یو داسې پلیټفارم دی، یو داسې چینل دی چې دا لایک د ستاسو د کور په شان دی. کو دلته د شوبیز ستوري راځي نو هغې هم دا خیبر خپل کور ګڼي او هغې خپلې خبرې د ډرامو خبرې د شوز خبرې یا ایون د هغې د خپل فیملی خبرې هغه موږ سره شیر کوي او موږ یې تاسو سره شیر کوو. او چې کوم عام کسان د مختلف طبقو سره تعلق لري چې هغه خدای دې کړي کو د سرکار په عهدو باندې وي او که پرایویټ عهدو باندې وي، هغې دلته راځي او هغې خپلې کهانیانې موږ سره شیر کوي. خدای دې کو که هغه ترخې کهانیانې وي، خدای دې کو که هغه خوږې کهانیانې وي، که هغه د هغې د کامیابۍ وي او که هغه د هغې د لایف سټایل وي، دغه ټولې خبرې په دې خیبر په شیشې باندې شیر کیږي تاسو سره. قطعاً د خیبر چینل یا د خیبر اینکرز دا خدای مکه دا نه کوشش وي نه دا خواهش وي چې داسې ملمانه دلته راشي چې یا د هغې عزت نفس ته څه نقصان ورسي یا خدای مکه د هغې کورنو ته څه نقصان ورسي. دا یو فیملی چینل دی او همیشه دې کوششونه کړي دي چې موږ خپله فیملی او د ستاسو فیملی په یو ځای باندې دنیا ته ښایو او د ستاسو دغه کامیابي کهانیانو سره زموږ نور عوامو باندې یو پازیټیو یو مثبت اثر پرېوځي. قطعاً زما یا زما د نورو انکرانو یا زموږ د خیبر نیټورک قطعاً خدای مکه داسې خواهش یا داسې غوښتنه نه ده چې موږ د چا دل ازاري وکړو یا چاته څه نقصان ورسو یا خدای مکه د چا کورنۍ رشتې خرابې شي. دا یو داسې چینل دی چې دا د پښتونولۍ، د پښتون د کلتور، د ثقافت ترمنځ یو داسې بارډر دی، یو داسې مثال دی، یو داسې پلیټفارم دی چې په دې باندې تاسو خپلې ښایسته خبرې موږ سره شیر کوی شئ. که هغه دلته راځي او که نه د ټلیفون په لاره باندې وي، د ستاسو زموږ خبرې یو خبره وي. نو قطعاً د خیبر متعلق یا د خیبر د انکرانو متعلق دا سوچونه کې چې خدای مکه هغې د ستاسو عزت نفس ته نقصان نسي یا ستاسو فیملی ته رسي، که هغه عام خلک وي او هغه که د شوبیز خلک وي. دلته چې څوک هم راځي په خپلې مرضۍ راځي او د خپلې مرضۍ مطابق باندې خبرې اترې کوي. نو دا خو وړې وړې خبرې ما چې تاسو روکم کله کله داسې قسم خبرې راشي چې خلک وایي او یار دا وشو دا وشو، نو ما چې د نورو چینلو خو موږ څه خبره نه شو کولی، بټ د خیبر چینل دا پالیسیز ده چونکې دا د فیملی چینلز دي سپیشلی دی کې فیمیلز ته زیات هغوی قدر او عزت ملاویږي. نو خدای دې نه کړي چې د یو زنانه عزت خراب شي، خدای دې نه کړي چې یو زنانه کور خراب شي. اچھا جی، موږ به راځو ایز روټین لایف ته به راځو. ایز روټین لایف کې موږ ته تاسو پته چې په دې ورځ باندې چونکې ومن ریلیټډ وي نو موږ سره پکې زنانه هم وي، ښایسته غونډې کې کامیابه زنانه وي، ورسره زموږ فټنس ټرینر هنسا غیور هم موږ سره وي چې هغه موږ ته ښي ایکسرسایز. السلام علیکم. خسته یې، خوږه یې، مزداره یې؟ الله شکر دې تاسو ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله ټیک ټاک. هنسا نن به موږ هغه د زموږ زنانه چې کومې کورونو کې ناستې دي، نټ اونلی زنانه، هنسا سړي هم زموږ د ایکسرسایز دا سیګمنټس ډېر انجوای کوي لګیا. بالکل ای دپاره میم نن مونږ چې دی چې کم ایکسرسایز روړې د هغه مونږ داسې پلان کړی دی چې نن سبا کم ویدر روان دی، نن سبا لکه یو 2-3 ورځو نه خو یخ دی، خو الریډي مطلب دا هیټ ویوز ډېر زیات دي. 2-3 ورځو نه خو ښه شوی دی خو دا هیټ ویوز لا شته. نو د ای دپاره مونږ داسې ایکسرسایز روړی دی چې مطلب که سینیرز وي، زموږ مشران وي، که ماشومان وي، که زموږ زنانه وي کور والا، هغې ښه ښسته ایکسرسایزز کولی شي او دې کې ورته ما نن ډېر زیات ایکسرسایزز روړي دي. مطلب چې کوم زموږ ډیزیز پیشنټس وي یا چې دی بالکل نارمل کسان یې ټول به یې کولی شي ښه ښسته ریلیکس. او بله خبره ده چې بالکل ګډ په ګډ ټوله باډي به هیټ کوي، ګډ په ګډ به ټوله باډي هیټ کوي او ډېر نري ایکسرسایزز دي چې څنګه ورته زه دې ته ډیلیور کوم همدغه پوزیشن سره به ځي، همدغه طریقې سره به ځي، نو دوی به بیا خپل باډي فرق انشاءالله وګوري انشاءالله. او تقریبا چې یو هفته دغه ایکسرسایز فالو کی نیکسټ ویک بیا دې ته چینج کیږي. 4 ډیز مې مونږ چې لکه دې ته نن دا وخېلو نو دا 4 ډیز دی کنټینیو کولی شي. 4 ډیز چې دی وکړو
چې موږ دې ته بل ویک ایکسرسایز ورکو بیا به آینه پس هغه ایکسرسایز فالو کوي ان شاء الله. اوکې یعنی د ویدر مطابق ایکسرسایز د ویدر مطابق ایکسرسایز دی لکه دا اوس داسې موسم دی چې دې کې موږ زیات ډېر ټف ایکسرسایز نشو کولی او نه ډېر زیات ریلیکس ایکسرسایز کولی شو نو موږ دې کې ټوله باډي هیټ کوو ټوله اوورال باډي هیټ کوو لیکن داسې چې زموږ د باډي ایگزرشن زیات نه او زموږ اوورال باډي هیټ شي لکه څنګه چې موږ وایو کنه پورشن ډایټ پورشن کی ڈائٹ داسې پورشن ایکسرسائز بنن خایو دیتا بالکل میم تو چلو بس بسم اللہ بکو جی اینڈ ایز روٹین شروعات بکی گی جی دا اسٹریچنگ وارم اپ اینڈ دین ایکسرسائز بھی تاسو کویشه کو د هنسا نس تپوس کویشه ټلیفون نمبر په سکرین ناغلی پاګه تاسو کال وکې ما سره هنسا سره تاسو خبرې کویشه سپیشلی ان د ساوز لپاره چې دین یو بهترین بیوټیشن دا هغه جن کې چې هغه سکن ریلیټډ څه کوېسچن کول غواړي یا هیر ریلیټډ یا نوې چې کوم جدید میک اپ کې چې کوم جدیدیت راغلی لایک استیټک چې کوم اکثر سلونز کې پراتی دا غي متعلق خبرې کوي شه نن ساوز لپاره بهترینه ان شاء الله یو بهترینه ملمنه ده. اچھا جی اسٹریچنگ اینڈ وارم اپ از ویری مچ ضروری دا اوس میم اسٹریچنگ اور موبیلټي روانه ده دې نه پس بیا موږ وارم اپ کوو میم خو دا ډېر ضروری دی میم چې سره بیا دی چې مثلا ان خلی مختلف ایکسرسایز کې چې انجریز راشي خوږ شي واوړي هغه دی وجه چې هغه ستاسو هغه مسلز خوځېدلي نه وي نو د دې نه به دا ممبرز به سیف وي خسته سیف ایکسرسایز به کوي انجریز خطره به نه هنسا وی ډاکټرز وی کنه چې کله چاته د پټو د مسلز د رګونو مسله راشي نو هغوی وایي چې کو تاسو عام لایف کې ایکسرسایز نم کوئ بټ د اسټریچنګ از ویری مچ لازمي دي ځکه دغه خبره ده وی دې کې بنده رګونه تنګېږي نه به ستاسو د شپې په خوب کې پټې اوړي او نه به تاسو ته د چې کوم سټریچنګ فیل کېږي دا به نه وي بالکل دا چې دی که نه چې د مورننګ اکثر خلک مونځو کې که نه د مورننګ نه پس ښه خپل سټریچنګ کولی شي ایکسرسایز نه شي کولی ډېر مشران دي ایکسرسایز ته تنګېږي نو کم از کم سټریچنګ باندې خو 10-15 منټ هم نه لګي او دا ښه ښسته فل باډي سټریچ شي روټیټ شي ټول مسلز ریلیکس شي نو لازمن کم از کم چې ایکسرسایز له ټایم نه شي ورکولی دا خو دی لازمن کوي مسلز د سره راخلی شي ټول مسلز تاسو ورو ورو مسل سټریچ کوئ که نه راښکئ خپې لاسونه نو هغه همره تاسو دې کې هغه لچک راځي تاسو نور هم په اسانۍ باندې بیا موف کوئ او چې کله د دې دا مومنټم نه نو د دې به د باډي ټول لچک بیا به دې نه مایکل جکسن به جوړېږي نو بیا به سټیفنس به راځي نو بیا به ما ته لګي هغه به دا سټریچنګ وغیره زیات کول که نه ځکه چې د هغې باډي کې یو لچک و د ډانسرانو میم اسیم چې دی نو زیات وي ځکه چې د هغې ټول ټایم هم اکټیویټیز کې وي که نه یاره دا خبره ډېر زیات ما دلته دا لوکل هم یو څو کسانو کې زه خبره کولی نه شم بیا راپسې خلکو چې دی ټوپکې تمانچې او راغشتي وي ما هسې خبره وکړه ښه نه ما خو هسې خبره وکړه نه اوس چې دی وارم اپ دی ښه اوس وارم اپ میز لږ سپیډ کې راشي تاسو او دې سره دی چې دی کې تاسو اوس چې کوم لږ داسې تیز ایکسرسایز کوئ نو تاسو به یریږئ نه ولې چې ستاسو باډي به هیټ اپ شوي وي ګرمه شوې وي دقه خبره ده اوبه څکئ ګرمې څکئ یخې مه څکئ هڅه وي چې یخې اوبه څکې تند هم نه ماتېږي سړی وایي چې نورې اوبه وڅکم دقه خبره میم یو خو تند نه ماتېږي یو چې کوم د استمیټک پرابلمز نن سبا هر چاته ډېر زیات دي چې کوم استما والی هغې کو ځان له باډي کمپریس کا ټول دلته نري نري بروکولیز ورته وایي هغه ځان له کمپریس کړي نو د هغې نقصانات زیات دي کوشش کوئ چې تاسو سمپل ټیپ واټرز کوئ او تنده هم ماتېږي باډي ته به صحیح طریقې سره اوبه رسېږي تھر به کله زما شکل په تصویر راځي بیا چا خبرو له اهمیت نه ورکوم هنسا سوري میں بڑی سونی پہ لگ رہی تا نه زما تعریف هم نه کوي هیټ یو هنسا ډېر ښایسته ښکاري میم ډېر ښایسته ښکاري ماشاءالله ما نن لیمبو کلر اچولی مې ګرمي زیاته ده که نه دغه خبره بارانونه ګرانو کتونکو غیر چاپیره شروع شوي دي او هغه ورځ پته شي باران ډېر تیز شو بټ حیدرآباد کې ډېر کم شو مې به شاید شوي کم نه زموږ صدر کې یو که نه صدر کې ډېر زیات نقصان یې کړی ډېر زیات تیز باران و صدر کې کو نور هم نه خو باران تیز و موږ باندې حیدرآباد باندې نازک خلک اوسېږي داسې لږ لږ وري الله تعالی که نه وي ډېر زیات دا خلک بیا یریږي د ګړز ګړز نه بس دا تاسو باندې الله تعالی دغه شان تیز باران کوي
ما ډېر ځایونه کتل الله دې په ټولو رحم وکړي چتونه راغورځېدلو نیرونه دومره ډک شوي لارې کوڅې ډېر بدلو الله دې همیشه د رحمت باران کړي د زحمت دې نه وي زه چې کله هنس تازه یم که نه چې زه به ځم زه د غریز علاقې ته ځم که نه نو اول خو داسې سچویشن اول دا سچویشن چې زه اوسګارېږم نه که نه او چې کله زه اوسګاره شم نو زه بیا د بارانونو سلسله شروع شي نو بیا زه د یارې نه نه ځم هر کال دغه چلي ما سره دا میم دې پورې ځاته زه یو خبره کوم زمونږ میم دا وارم اپ کمپلیټ شو ټول مونږ دلته یو راؤنډ وکړو دی بچی دی داسې 3 راؤنډس کوي نو چې دی کور کې دی به 3 راؤنډس کوي آینه پس پر ریسټ کوي واټ اینډ ټیک کوي آینه پس پر ایکسرسایز شروع کوي داسې چې کومه خبره اوس میم تاسو ته کنه نو داسې زمونږ ابو مونږ ته وایي چې مونږ به ورته چېرته ویل مونږ چکر لوځو نو ابو به وي بچې زلزلې راځي بچې سیلابونه راځي بچې دا راځي نو حلیمه چې کومه ده حلیمه ورته ابو تاسو زموږ لپاره چېرې هم داسې خبره ونه کړه چې او راځي چې کله مونږ وایو چکر لوځو تاسو وایي چې زلزلې راغی سیلاب راغو دا راغل مونږ چکر نه وی پاتې نو ما سره هر ځل داسې کېږي ملماني یا خدای مګر داسې سره غو شي نو چې کله زه فیل کوم چې اوس ما اراده وکړه زه به ځم نو ګیر چاپېره سیلابونه شروع شو نو زه بیا د هغې نه یېرېږم که نه نو زما بیا ټرپ کینسل ګرانو لیدونکو دمه والی پس د دمې به راځو او ډایرکټ به بیا د ایکسرسایز نه راځو ویلکم ویورز په خیر راغلی یو ځلې بیا د بریک نه پس او ګورو چې په لاین باندې موږ سره څوک دي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې جی الحمدلله ټیک ټاک څوک یې جی جی زه عدل بهار یم د دیر نه عدل بهار یې د دیر نه او تاسو سره مخکې هم خبرې شوي تاسو چې ما زموږ سره پروګرام کې مېلمانه شوي اچھا او د اپر دیر نه لوور دیر نه نه څه د لوور دیر نه او د لوور دیر نه او څنګه یې ښې جوړی ټیک ټاک یې او زه ښه یم تاسو ښه یاست الحمدلله شو اوس ګورې که نه وختي نه یې لګولې ده نه د وختونه مې لګولې ګورم خو صرف دا یو ارمان مې دی که نه چې تاسو زموږ سره پروګرام کې مېلمانه شئ زموږ پروګرام تاسو په یوټیوب باندې وګورئ د خیال د وخت پروګرام دی د اوخو پروګرام دی د خویندو آواز اچھا د خویندو آواز ستا دا پروګرام له به انشاءالله زه کله هم دیر ته درشم زه به تا سره رابطه کوم زه به ستا د پروګرام له خاص ټایم وباسم ښه زه وایم که نه بازي جی زه تاسو خپل نمبر درکړم که نه تاسو موږ په کار باندې واخلو تاسو بیا زموږ سره رابطه وکړئ صحیح ده بس چې زه لږ اوسګاره شم ته بېشکه خپل نمبر پرېږده بلوچ صاحب ته چې زه اوسګاره شم لږ مصروفیات دي زما کور کې د هغې نه اوسګاره شم زه به سره رابطه وکړم ښه بس نه راته وکړئ که نه که تاسو راځئ چې بیا موږ نور مېلمانه نه دغه کوو نه داسې اچانک خو درته نشم ویلی که نه ته نمبر پرېږده بیا به خبرې کوو صحیح ده ګلې تھینک یو جی هنسا جانو ها اوس به مونږ میم کارډیو ایکسرسایزز ته ځو کارډیو کې چې فرست ایکسرسایز کوم دی هغې کې به مونږ ورسره سیکنډ ایکسرسایز ښایو چې ځکه چې هغه لږ ټف دی نو هغې کې مونږ سیکنډ ایکسرسایز ښایي چې کم کس آن هغه نشي کولی چې دا سیکنډ ایکسرسایز کوي هغې کې دا شفل دی دا یو اچھا ټیک شو دا به 20 ریپیټیشن به کوي چې کله دواړه لیګ چینج شي نو اله 1 کېږي چې دواړه لیګس چینج شي لکه دلته یو که نه دلته یو دلته لاړو او بیا دلته لاړو دا 1 شو ټیک شو میم داسې به ځو ډېر څه دی چې لږ زر انسان ویلي کېږي ټف ایکسرسایز اوس به دا هر څوک نشي کولی چې څوک یې کولی شي هغه به وکړي چې څوک نشي کولی هغه به دا یې وکړي دا یو نه دی دا پورا سټیټک رننګ دی دا هم ډېر ښه ایکسرسایز دی فل باډي ورک یې موو کېږي ٹھیک دا به هم دې سیټ وایز کوي او جی یا به هغه 2023 کوي یا به دا 2023 کوي اوکې 3 سیټس په برابر وي او جی 3 سیټس دې کې خو ډبل کاونټینګ نشته که نه ډبل کاونټینګ بالکل دی میم چې کله مونږ داسې ځو بیا دا 1 شو نو دې کې به هم دا هم لکه مطلب چې دواړه سایډ چینج شي نو 1 دی دې پوزیشن کې به ځي فرست ایکسرسایز زموږ دا شو سیکنډ ایکسرسایز که ویټ سي ویټ سره دې لاړ شي که ویټس نی وداؤټ ویټس دې لاړ شي لیګس به اوپن کي لږ دا پنجې به بهر سایډ ته وباسي په دې پوزیشن کې به لو لنج باندې ځي ښه ریلیکس ٹھیک شو جی ګورئ تاسو ښه په اوس دا چې مونږ دواړه سایډ ته چینج کړو که نه نو دا 1 شو اچھا جی کوشش کوئ دا ګوډه نه دا ګوډه بالکل سیف وي او مسل باندې پریشر وي زما په ټراوزر کې صحیح تاسو پته نه لګي خو د خپل دغه خیال ساتئ دا ټو دی پنجه ده
د دې پنجې نه به دا ګوډه شاته وي ټیک شو او دا به راوتي په دې به پریشر نه اچو په دې مسل به پریشر اچو اوکې یعنی په تایز باندې به پریشر اچوي تای باندې به پریشر اچو او دا کونډه چې دا به د پنجې نه لږ غوندې بینډ کوي به خو دومره پوره به نه بینډ کوي او دا داسې ایکسرسایز چې دا ټول لپاره ریلیکس ټولې کولی شي دې کې څه داسې او دې انجریز سره سپیشلی تایز زما په خیال زیات ټارګټ دي او لوور باډي زیات ټارګټ ته لیکن اپر باډي باندې اوم پریشر اوکې وزن دې نه زیاته مغشتي شي کو نوم دومره ډیپند کوي میم د دې ایکسرسایز لیول باندې چې دې څومره ټایم نه ایکسرسایز کوي چې څومره ټایم نه دې ایکسرسایز کوي هغه حساب سره دې تلی شي ها سیکنډ ایکسرسایز باندې موږ دا یو شو تھرد ایکسرسایز به اوس دې په دې پوزیشن کې زی سکواټ پوزیشن کې وشي او دې پوزیشن کې به دلته ځان ټویسټ کی سیکنډ سایډ ټویسټ بیا هولډ بیا سکواټ پوزیشن ټویسټ ټویسټ هولډ دا اوس وان شو دې پوزیشن کې لاړو دلته ایکشن دی بریث آؤٹ بیا دلته ریلیکس شو دلته ایکشن دی بریث آؤٹ بیا هولډ اپ ٹھیک شو اوکې دا کې سایډز راغلل ټول باډي ورک راغلی ټول باډي چونکه ټول باډي تکلیف کې دی وخت کې کنټرول ایکسرسایز خو دې نه ډېر غزل ستړي کول والا دی ځکه چې ټول باډي ایکټیو پوزیشن کې ده یعنی سایډز هم دی بیا فرنٹ هم دی بیا چې بالکل کمپاؤنڈ ایکسرسایز دی میم اوکې دا به هم 20 یا 30 سیټس چې کوم اوس بګنر لیول والا دی میم 20 ورته ډیر ښه دي چې کوم هاي لیول دی هاي انټنسیو دی چا 13 ټیک دی 14 ټیک دی ټیک شو دا ایکسرسایز شو تھرد اوس په دې سره بل ایکسرسایز چې کوم دی هغه به مونږه سکیټینګ کې لګو دا لیگز اوپن شو دا لیگ با د دې شاته ټیپ کوي دا لیگ با د دې شاته ټیپ کوي ٹھیک شو ګوري داسې پوزیشن اچھا اوکې ډېر ښه ایکسرسایز دی او ډېر ریلیکس ایکسرسایز دی ایزی دی ریلیکس ډېر زبردست ایکسرسایز دی خو دې سره هم زما په خیال هنسا ټارګټ چې دی هغه سایډز دی اینڈ تھایز دی فل باډي ممبر کې راشي لوور باډي کې دا خو اپر باډي مر کې راشي کارډیو د کنه مم اچھا نن کارډیو دی دا او جی دا اوس کارډیو شي دنه پس بیا دې ته مونږ نور شینم خایو ټیک شو جی چې دا دوه ټیپ چینج شي نو الو ون کیږي او دا هر ایج کس کوي شي هر ایج کس کولی شي روغ ځوان بوډا هر یو ایس مسله ورکی نشته ریلیکس ایکسرسایز دی نو زری کوي شي ځینې ایکسرسایز په کتو کې ډیر ایزی لګي هنسا بټ هغه کولو کې ډیر زیات ګران دا خبره ده یو کس مومنت داسې کنه چې هغه لګي چې دا ډېر ایزی ایکسرسایز دی خو وی ډېر ټف سپیشلی ټرینرز چې کله ته ایکسرسایز کوي خلک وایي دا ډېر آسان دی چې کله میدان ته شي نه بیا وي پته لګي چې دا غز او دا میدان دا غز اوس میم دا زموږ کارډیو ایکسرسایز ټول کمپلیټ شو سلور زموږ کارډیو ایکسرسایز وو دینه پس پر ریسټ کی واټر انټیک وکړي آینه پس موږ دیتا د آرمز ایکسرسایزز خایو آرمز ایکسرسایزز د پس ودی ته موږ بیا د فلور ایکسرسایزز خایو ان شاء الله یعنی اوس چې دغه چې کله دا بریک هنسو وي کنه دغه تاسو د اوبو انټیک مینز جس یو سپ او سپ سپ واټر غړ په سر راوړل بیا ځل خراب بالکل خسته خبره مو کومه مینا چې داسې اوبو ونس کی چې داسې کین غړ نه دي کی بیا ما ټایم په زړه درد راغلی او بیا وای چې ایکسرسایز راته داسې خېلو چې په زړه درد راغلی په زړه درد بیا اکثر کسانو ته زړه خراب شي ایکسرسایز دوران دغه خبره ده میم دغه خبره نه د دې شنو بخیال ساتي د شنو بزان ساتي اوس میم ضروری چې کم نن سبا د فیمیل د هورمونز د وجنم د شولډري او د بایسپ ټرایسپ ډیر زیات لنیږي اخو د دې خپل ایشو ده کنه د باډي انټرنل ایشو وي خو دې ته موږ سټرنث کې ایکسرسایزز خایو د بایسپ ټرایسپ ور سره بیا باډي ویټ والا هم خایو چې کله دې دا ایکسرسایزز کوي د دې به ان شاء الله ډېر خسته آرمز ډېر خسته سیټ کیږي ور سره به د میل په شانتي به پلنیږي نه خسته ټون کیږي به او خسته به مسل ډیولپ کوي ځان یعنی نری وي او خسته به مسل ټول سترونګ دي اسما خو نن به زما ازادي وي خو چرته ازادي را الله نه راکړي وګوره د شولډر ډیسټنس مطابق کوم لیگز اوپن شي او بیا به مې بایسپ کلمان دي اچھا فرست ایکسرسایز دا یو دی ٹھیک شو د 12 په 3 ریپیټیشنز لګي که څوک نشي کولی نو د 883 لګي 663 لګي دې کې به ټیکنیک ځان ساتي خیال د شولډر ډیسټنس مطابق لیگز اوپن شو
دا ایلبوز به دې ځای نه موو کیږي صرف دا فورارم نه دی فورارم به اپ اینډ ډاون کیږي دې پوزیشن کې به ځي انداسونه به داسې جوخت وي او دا به نه موو کیږي پاسنی لاسونه لاندې نه به فورارم موو او ویټ 2 kg 1 kg 3 kg او 1 kg 2 kg چې چا کم لیول لې مم خو 1 kg 2 kg چې کوم موږ سره کورس والا کوي ایکسرسایز 1 kg 2 kg ٹھیک دی بریتھ آؤٹ لاس تے مستری کیږي کنه جی میم اور ریلیکس پوزیشن کی بریتھ ان نه پاس بریتھ آؤٹ تے ریلیکس بریتھ ان نه یہ ایکسرسائز بداو لگی بیا دې سره اوم د بایسپ پیئر دی اوم دې پوزیشن کی به سیم ټیکنیکس اوم دای ہیمر کل تبلار شي ریلیکس پوزیشن صرف د آرمز پوزیشن چینج دی وګوري ورته بیا ریلیکس پوزیشن ایک اب بره لاس نه موو کیږي او پاس لاس په نو موو کیږي صرف په فور آرمز اپ اینڈ ډاون کیږي دا د بایسپ سیکنډ ایکسرسایز شو ٹھیک شو اوس هم دې پوزیشن کې موږ د ټرایسپ دوه ایکسرسایزز لګو د دې نه موږ نه زیاتو ایکسرسایزز ځکه چې بیا به مسل ډیولپمنٹ تبا د میل په شانتي مسکولر تبا اوړيږي نو دا موږ په ټرایس مطلب په ویټ سره موږ دوه ایکسرسایزز کولی شو په یو مسل دې پوزیشن کې با دا ایلبو چې کم دی دا به د وخت سری وي دا به د دین اپ ډاون نه کیږي فور آرمز به صرف ډاون زی انورډ گرپ کې او فرنٹ گرپ کې به واپس راځي دا بریتھ آؤٹ شو پاس بریتھ آؤٹ شو لاندې بریتھ ان دی یعنی چې کله تاسو بره راوړئ نو بریتھ آؤٹ یعنی صاف پرېږدئ چې کله لاندې ځئ نو سارخ کې ایکشن چې چړدي الته کې بریتھ آؤٹ دې پوزیشن کې به ځئ 12 په 3 سیټس داو لګئ 12 3 نشي کولې 8 په 3 لګئ 8 3 نشي کولې 6 په 3 لګئ خو دا لازمن دی اچھا هنڅ دا صرف د آرمز د پارو کو دا چې د چا غسټ باندې دلته غدسي یو غټه غونډه غوخه جوړ شي د هغه د پاره د آی د پاره و ان شاء الله بیا ورته نور خایو اکثر خلک دې کتلې انسا چې دا وخت بر پونی کې کنه دوم ربيل یو هم جوړیږي یو خو د غلط پوسټر د وجه نه مګر راځي دویمه خبره دا چې هغه چې کله دلته کې دلته سپیس وی غوخه فیټس ځان جمع کوي نو د فیټس د وجه نه هغه ډیر بدی یو د غلط پوسټر د وجه نه راځي بعض اوقات اډو کې پورا داسې شی وي موږ وایي چې دلته صرف دا مسله هغه پورا پوسټر مسله او یو چې دی پوسټر اډو کې بالکل سټریټ وي او دلته کې دا فیټ ځان جمع کوي داسې کوبروزي دا آی ومرته موږ ایکسرسایز ان شاء الله نیکسټ په چې دې موږ دا ایکسرسایز او جی ان شاء الله اوس موږ بایسپ وکړو پورا اوس موږ چې ټرایسپ کوم کو آی سره یو پیر دی دی پوزیشن سلور منټ دی هنڅ خجی دی پوزیشن کې به مې داسې بزي دلته بم ایلبو به فکس وي ایلبو به فکس وي بټس په لک شانتي بارو باسي نیز به لک بینډ وي دی پوزیشن کې دلته بریتھ آؤٹ دی بیک باندې ریلیکس بریتھ ان دی بیک باندې بریتھ آؤٹ دی د دې ور سره پیر ضرور لګي لازمن چې دا ځوانه پیر شي نو اله بدیتا خپل فرق محسوسيږي دوه ایکسرسایزز موږ په یو مسله چې په سټرنث ایکسرسایز کې دا ځوانه وشو بیا بدی ور سره ریلیکس دا سټرنث ایکسرسایز ولې ضروری وي هنسا مېم دې سره چې دا کم زمونږ د مسل لایف چې دې کمیږي کنه تیزه سره نن سبا خوراکونه داسې نه دي نن سبا لایف سټایل هم داسې نه دی نو چې دا مونږ ونکو کنه نو زمونږ مسل به ټول ځان لوس کی نو دې سره مسل ته چا کم خوراکونه نور طریقو سره نه رسیږي نو دې سره زموږ باډي ته زموږ مسلز ته پوره خوراک رسیږي پزوره لکه دیوال ولا پزوره کټکټاوي او خوراک ورکوي نو دا دومره ضروری دی چې د چا شوګر وي آی لپاره کو انتهان زیات دی بلډ پریشر والا لپاره انتهان زیات ضروری دی د دې نه علاوه چې نور کم ډیزیزز وي ټول لپاره ډیر زیات ضروری دی چې نور ایکسرسایزز نشو کولای سټرنث کو د لازمن کوي چې بوډاتوب کې د چا محتاج نه اوکې نو دا ضروری وي دې ته چې خوراک ته په دې طریقې باندې ملي یعنی خوراک ته په دې مسل لوس کیږي نو دې کې به مسل نه لوس کیږي هغه پیور چې کوم نیوټرینز موږ خورو کنه هغه صحیح طریقې سره مسل ستنه رسیږي سر ټایم کې داسې د باډي فنکشن راشي نو د آی لپاره دا شی ضروري دی بعض ټایم او زموږ چې کله ایج زیاتیږي نو زموږ الریډي د بون چې کوم هغه طاقت هغه په کمیدو شي نو د آی لپاره دا ډیر زیات ضروري چې کله سټرنث ایکسرسایز موږ کوو بون هم خپل ځان سترونګ ساتي مسل ځان سترونګ ساتي او د بون د مسل لایف ورسره 10 ایئرز خشي نو لکه چې کوم موږ زموږ اوس ایج دی نو د آی نه موږ 10 ایئرز خپل ځان کنټرول ساتلی وي نو بوډاتوب کې دای چې محتاج نه خپل ځان سترونګ ساتلی اوس زموږ چې د مېم دي سره موږ باډي ویټ کې یو دایو ایکسرسایز وکړو ټیک شو دا به ورسره کې کلاک وایز انټي کلاک وایز په فرنٹ باندې بیا سایډ باندې کلاک وایز انټي کلاک وایز نو چې دا ورسره کې 2023 او ورسره دا بایسپ ټرایسپ وکړي د بایسپ ټرایسپ چې کوم سټرنث ایکسرسایز کوو د آی ریکوري مېم 48 غنټو کې کیږي نو هغه یو ورځ درمنځ کولای شي یو ورځ درمنځ چې څوک موږ سره ایکسرسایز کوي روزانه بدانه لګي یو ورځ درمنځ د ورسره دا واچي
او چې کوم دا کلاک وایز انټي کلاک وایز کې موږ کو دا باډي ویټ سره دی دا د ورسره ډیلی یوز کی دا ډیلی ورسره اچولې شي او زموږ د کور ایکسرسایز شته کور ایکسرسایز پک ایکسرسایز دی بس زر به کولې چې موږ سره ټایم ډیر کم صحیح دی کور ایکسرسایز کې فرست ایکسرسایز موږ دایو کو دی پوزیشن کې کور ایکسرسایز مینز ګراوند کوتونکو د خېټ ایکسرسایز او جی پورا د لاندې باندې خېټه چوي او جی بالکل میم اوس په دې پوزیشن کې بالکل سټریټ پسوملی دلته ورته شارټ میم شارټ تو خایو دا دواړه لګ چې چینج شنو میم دا وان شو اوس د کې اپر میډل لوور د ابډومن درې واړه مسلز ورکې میم راځي ډېر ښه ایکسرسایز دی دا به وکړي د دواړه لګ چې چینج شنو 1 نو 20 به 3 سیټس کی سیکنډ ایکسرسایز دا یو شو پورا برا پاسې کی داسې ښه خسته هر یو ډیزیز والا کولی شي مسله نشته ورکی چې څوک څومره د چا څومره فلیکسیبিলিټي دا هغه عمره برا پاسې کی خپل باډي به هیټ کوي هیڅ ټینشن نشته چې زه فول پاسې دی نشم دې کې موس اپر میډل لوور درې واړه راغل میم چې څوک یوز ټو وی هغه هیوی ویټ سره را پاسې نو ایزی وی وته را پاسې او هیڅ خبره نه را پاسې شي اوس دا ایکسرسایز شو د سره چې د کم تھرد ایکسرسایز دی د لوور ابډومن ایکسرسایز کده مطلب دا خو ز شوز کیم چې سو شوز کې نه پنجو کې خسته هولډ کېږي د پوزیشن کې لګ ریس کې وذ ویټ ټیشو خسته به هولډ والی او جی چې څوک ویټ سره نشي هولډ کولای نه بیا دی وداوت ویټ لاړ شي د پوزیشن کې پاس بریث آؤٹ کم شي نو ویټ سره اوکے او پاس بریث آؤٹ ته لاندې بریث ان میم داسې بلاړ شي دې سره پیر کې سیکنډ ایکسرسایز با دا لګي دی پوزیشن کې به هائی پلانک پوزیشن کې به باډي کې چې څوک دلته نشي کولای په فلور چیر سره کې دی شي بیٹ سره کې دی شي دی پوزیشن کې بلاړ شي او فل لیگ اپ دی پوزیشن کې بلاړ شي فل لیگ اپ دی اوس 20 یو لیگ شو او 20 بداسي بل لیګو لګي مینس کې خسته ریسٹ کولې شي ورکی ہر ایکسرسائز بس 20 سیکنڈ ریسٹ دیو کی اوور سری دی واٹر اینڈ ٹیک امو کی دا چې دی زموږه د لوور ابډومن شو اوس د سایډ د لوور لیگ زموږه پاتې دي آی کې به یو چې د بینډ سره لاړ شي بس د تخایو بس دو ایکسرسایزز ایم سره نو ټایم نشته تاسو د پاره سوري دو ایکسرسایزز دی یو چې ک بینډ وی چا سره چې چا سره باندې وو کی لیگ بالکل سټریټ کی ایلبو بکی دی فل باډي بس سټریټ کی چې څومره دی فلیکسیبিলিټي اور څومره دی اسټرنث هغه مطابق ته خپل ځان یوسي ٹھیک شو 20 یو لیگ 20 سیکنڈ لیگ دې پوزیشن کې بل ایکسرسایز وا دې پوزیشن کې وی بالکل سټریټ دیکھو اوکے اور دې کلاک وائز کې بل لیگ روټیټ کی ٹھیک شو اور بیا با اینٹی کلاک وائز کې روټیټ کی نو د دې با 20 چې دواړه سایډ ته وشي نو الګ د دې ون سیټ کیږي نو دې پوزیشن کې و د دې فل باډي ټول سرکټ پوشي دا ډېر خسته ایکسرسایزز دي دا ټول بدی کوي نو الګ د دې د باډي ډېر خسته رزلټ راځي زبردست پورشن ایکسرسایز ته خو خې د لګې دینو سرمنې د لوخ کله خو ګران کوتونکو دا پورا تاسو دا ایکسرسایزز فالو کړل ایم شور چې تاسو کې په ویک کې دنه چې دینو فرق راځي انچز کو خو خسته فرق راشي باډي ټون اپ کیږي ډیر مننه هنسا جانی چې ټایم کمی نو مونږ ځکه په منډه شو کوشش وکړو چې نیکسټ ټایم مونږ خیر یو 15 منټه ستا سیګمنټ د پاسه کوله زیات ضروری فائدہ رسي خلکو ته باقي کومه څه خبرې کو خبرونه چاته دومره فائدہ نه رسي د ستا کار زیات ضروری دی ډیر مننه جانو ان شاء الله نیکسټ بیا ملایو ګران کوتونکو د ماواله په زده مې بیا حاضر ویلکم پخیر راغله دس از می یور ہوسٹ ڈاکٹر زی خان ود بیوٹیفل مینا شمس ہر ویڈنسڈے بعد ملاقات کی گی اور پورا ہفتے خبری بھی اور سب میری خبری بھی یو لک نائس بائی لگے تھینک یو سو مچ اور ماشاءاللہ تنن خ لگی بٹ आवाज اور سے دسی لگی چې لکه ډېر ستړی او خوب او دا وغه actually last week was very busy I am زموږ څه شو خبره روانه ده زو هغې زوم میټینګز زو د هغې لپاره اسلام آباد تګ راتګ اینډ بیګا زما یو ډېر امپورټنټ ډینر و هغه ډینر لپاره زه فرینډز له لاړم د ډینر کې د څه خوړي چې आवाज خراب شي نه ډینر کې ما پینا کولاډس کې نو بیا هغې لپاره فرینډز له لاړم نو فرینډز نه چې زه واپس رالم نو بیا هغه تهجد ټایم و تقریبا هغه مې وکړل بیا 3:30 باندې فجر ټایم داخل شي که نه با جمعات خو ما نه کولو ما به زر زر وکړم او ما هغه یو اودس کې مې تهجد هغه عشا قضا هم مې وکړو اور هغه هم چې کوم 3:30 باندې ما عشا هغه فجر مونږ کو نو بیا around 4 o'clock like I was very ډېر ودره sleepless هلکه غوندې ما انټي ډپریسنټ واغستو زه اوده شوم ډېر لایټ څنګه را پاسې دی بس پاسېدم زه حیران یم زموږ وخت سره خو هغه دومره ایشوز دي چې خوب بالکل ختمېږي لګیا دی لکه دا ما فیل کړی دي ادروایز مخکې چې موږ کوارټر ټیبلټ واغستو نو دو ورځې په سترګې باندې ماله به د غرمې کو قیامت بم راته زه به د غرمې وده کېدم بټ زما د غرمې خوب زه کوشش کوم چې زه وده شم یو خیر دا ګند شی نه دی موبایل که نه
موبایل چې موږ خپل ځان سره تکیې سره چې ږدو که نه they are not good especially ستاسو بل خبر ستاسو روم کې وائی فائی راؤٹرز دی راؤٹرز آپ کے 10 فٹ کی دوری پہ ہونے چاہیے. نہیں میرے تو گھر میں نیچے لگا ہاں لیکن لوگوں نے رومز میں لگائے اگر ریڈیشن سره هم یو کینسر کازینګ دی پلس هغه ستا سلیپ پیټرن دا چې کوم موبایل سکرین ټایم لیک کم کول پکای دی. اوس زسه کوم ویب سایټ ټیبل نه هم لري یو ټیبل چې ته زما لاس د سره ما خو گیمز ډاونلوډ کړی دي نو زه گیمز I never play games I'm not a game person کوم او هغه ځکه کوم بس هغه هغه چې یو لیول کراس کینو بیا تا بل لیول پسې چې دینو بس تا you're like that I used to be in games like Mario وغیرہ جاپان وغیرہ ٹائم کی ہوس نا I don't play any games so بیا بس سحر کې almost 3.5 or 4 خدای fresh پاسه دم I'm not feeling sleepy but maybe کتو والا دا دی ولې روډ دی ایلوویرا دا دی ولې روډ دا فور واټ تاسو پته چې نن بیوټیشن راغلی that's why نن بیوټیشن هم راغلی زما کور کې چې کوم دی ایلوویرا پلانټ ہوم زونز شیدونه ساتم که زما مالکا کا سره زما ډېر جګړې دي قسم دی هغه مالکا کا د زما کور کې چې سونه پلانټس دی هغه رو هغه فروټس پرې خو دی هغه فروټس اوس پنه راځي لوک افټر نه کوي he is not looking after property خیر ایلوویرا پلانټ it has anti aging properties زما یو ډېر غټ پروجیکټ روان دی and هغه پروجیکټ لپاره I want to look better somebody last night ماته چې ایلوویرا بس simple raw ایلوویرا فیس باندې لگاوا او دې سره گلو کیږي گلو راځي پورز بندګي it has anti aging properties نو زما هغه اسسټنټ ما پسې سر مال امر پر دې چې کلم دا لګو ما ته فیس باندې ریشز او دا خارق ډیپند کی هر چا نو تاسو ډایلیوټ کوي کنه روز واټر سره لیکن روز واټر کچھ بھی ډال اچھا لکه زه سوای صرف یو میډیکیټډ فیس واش دی هغه او یو میډیکیټډ ټیوب دی هغه یې نه علاوه زه په مخ سم نشم اپلای کولی زه چې کوم دی ډیر سکن شوګر زم اپلای نه کوم بس خلکو ته سنسټیو وی سو اټس اپ ټو یو اف اٹ ډزنټ سوټ یو دیر ار الټرنیټ آپشنز خو زه نه یوز کوم خو ما دې لپاره ټرای کو چې لیټس سی ما یو 2-3 ډیز یوز کړو ډیر مخ کې اټ واز ریلی ګډ ما کور کې د پلانټ لګیدل ویختو د پاره سپیشلی اټس ویری ګډ د ویختو د نیو گروث د پاره شاینینګ د پاره د سلکی کی ویخته کنه اور پوره ٹاپ لیڈنگ ایکٹریسز دی کنا هغه بالکنیز باندې پرتی خدا استاتیکلی دومره خنه لګي استاتیکلی هغه کام اس کا کتنا ہے اس کا جو ہے نا ڈاکٹر زید ویختو راز داد خکتن کو نہیں بل خبردار استاتیکلی پرتو کی خنه لګي چې ته لګي نو ته استاتیکلی خبر نن مور زما کو کې بل شو جوړه شوی الله خیر زما لختی صفائی والا اور زما چې کوم کچره او چتو هغه جنگ روان دي ډیر سویر جګړه روانه ده ویړو والا او کچره ولې جنگ تپوس بنه کوي زما لانډري ډرینیج بند شوی دی نو هغه زما لانډري زما هغه چې کوم بابو د کنه سلطاني بابو مونږ ورته وایو ای بروزینه هغه د څه خبرې کینو ای بروزینه د بند د کې خټه پراوته او هغه کې کجو درخت پراوته دی هغه معمولی مونته هغه مونږ ډیر کلینینګ کو کلین نشو نو ما هغه یو سینټری ولرالو هغه ټول کچره تی او وستل او هغه کلیر شو نو هغه اوس کچره والا وی چې دا خاوره زنه وړم دا زما کار نه زما کچره وړم اور هغه چې کوم ویونو والا وی چې سرجی دام کچره کې راځي اوس هغه کې جنگ درما وټ مسئلہ کشمیر مطلب وہ مٹی جو نکلی ہے اس میں سے وہ ڈسٹ بنوں میں بھر گئی ہے تو کچرے والا کہ اصل کچرے والا نے خپل پلاسٹک کو چتی ہے نا خاصون لپاره اغي خبر خپل پریکټیکل خبر ہوا نو ما اوس فیل چرتا واپس کې جګړه پرې دي زما خاطرو کې بس یو کس دی اوسی فائنلی چې دی کچرے والا وګټ کون جیتا ویونو والے نے ہار گیا اور کچرے والا جیت گیا تو وہ جو ویڑوں والا ہے وہ ساری کی ساری مٹی لے گیا فائنلی میرے گھر میں اب سلطانے بابو خوش ہیں کہ گھر صاف ہو گیا سلطانے بابو خوش ہیں اس فساد کی جڑ جو ہے وہ سلطانے بابو ہے نہیں یہ اکثر ایسے ہوتی ہے وہ بڑی عمر کی جو خواتین ہوتی چاہے مرد چاہے خاتون وہ تھوڑی سی زیادہ پوزیسو ہوتی ہے اپنے گھر کے حوالے سے ایسی عورتوں کہ گھر میں کوئی رونق سی ہوتی ہے برکت سی ہوتی ہے میں چلتے پھر اس کو تنگ بھی کہ میں نے مزے وی اوکڑے جون دی انجوائے کو ماس مزے اوکڑے مزے خطا کر کراچی کلمینا شمس کل لاہور تاپ کی خام کا یاد ہے پوزیسیونس بھی کنا چکل تاتی یوشیز گرانی کور گرانی ماشومان گرے تو یہ چیزیں آ جاتی ہیں یہ بچپن سے ہمارے ساتھ رہے ہیں تو لوک آفٹر کرتے رہتے ہیں ماشاءاللہ اچھا ملمنہ حیران ہے چې د دې په کله ختميږي چې دا ما ته متوجه چې میں بھی ادھر ہوں ہاں اچھا نارملی یہ باتیں ہم 1-to-1 کرتے ہیں آج ہم نے کہا مہمان کے سامنے کریں یو نو تھوڑا گھر کی باتیں مہمان کے سامنے کر لیں ہاں مجھے پتا تھا ان کے چہرے کے گلو کا راز ہے آج ہمارے پاس بڑے نرم سڑی کلی گیسٹ تھی اردو خیر لاسٹ ٹائم زما پختو کې فم بل شو تاسو نه وټیک کړي which one ما خبره کړم چې ذخیره نشو ما نو خیرن از مؤنث کنا خیرن شوم از مذکر تو کبھی کبھی میں بھی کرتی ہوں خیرن شوما میں اپنے لیے کبھی کبھی میل والا ورڈ یوز کرتی ہوں بڑی باتیں ہو رہی تھی میرے بارے میں کہ او مائی گاڈ دی پختو سنگر ویل تو ان کو بتاؤ کہ اس بیچاری کے پشتو ماتا گڈا ہے د پختو ماف ته ګرانو کو دن کو دې ځان ته خیرن ویلی شي خیرن ویلی شي بٹ دتاو څه پته چې هی از ډاکټر زی د جنډر سړې دې نو هغه ځان ته به خیاله کې خزه وې نو اټس اوکے هغه وی کنه خلو غلطی خبر چیز ایسا کیوں بولا خو نہیں
وہ جتنی منہ اتنی باتیں. اتنی بات نہیں. اگر باتیں نہیں کریں گے تو وائرل نہیں ہوں گے. اچھا مجھے کامنٹ میں نا بہت تعریفیں ہو رہی, میں نے کہا یہ اچھا نہیں, ایک دو گالیاں نہیں پڑی, ایک دو گالیاں مجھے پڑھنی چاہیے. نہیں لیکن آئی تھنک ہمارے لوگ ایسے اینی ہاؤ زمون ایک کلی گیسٹ راغلی دی, she is glowing more than aloe vera, she is glowing more than Meena and me, and she is an entrepreneur, she is a businesswoman, she is running her salon in Peshawar. اور اگر سیلون چکم دے دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے, اور سیلون نو میں سمرا خستہ ہے, فرینچائزز چدی اوپن کی لگ گیا دی, اور یہ سیلون خود ہی دما کورس ہے نزدے ہم جوڑی لگ گیا دی, پھر تمہیں سارے ٹریٹمنٹس فری ہوں گے, you know. نو منگسا ناز دی دی امیزنگ اینڈ بیوٹیفل سمینا جی فرام وچ سیلون, آپ بتائیں مینا آپ, بیکاز آپ زیادہ ان کو خواہش چې دی کنه د خزې د پاره راغلی دی, او چې کله بیا په دغه نوم باندې تا ته پوره یو سټوډیو ملو شي نو هغه بیا زیات ښایسته وي, سړی پکې وایي چې زه هر یو ښایست چې دی هغه اپناو کړم. نو د ښایست میک اپ سټوډیو اونر د تاسو ته ویلکم کوو سمینا احمد. څنګه یې تاسو؟ الحمدلله خو یې ټیک ټاک یې. ښه تاسو چې کله د اردو خبره کوله کنه ډېره خوشحاله ده, وي سیم ود می سیم لکه زما هغه مسله ده کنه. اصل کې پی کې چې دی ډېر ډیفرنٹ لینگویجز والا خلق پاتی کی, خلق لگی دلتا سب ٹپیکل پشتو دے. بیسیکلی پشاور بھی جو ہے کے پی کے کا آپ کہہ سکتے ہیں نیو یارک یا یو کے کا لنڈن ہے, بیسیکلی فرام اسلام آباد. ہاں دلتا منہ سے ڈیر دسی گیسٹ رازی نو مینا بھائی وہ جواب اردو میں دیں گے, ہم نے پشتو میں بات کرنی, آپ پھر بھی اردو بول سکتے ہیں, مجھے بولنے کی اجازت. بیکاز ګوره مونږ اینکرز یو, مونږ یو چینل ریپرزینټ کوو لګیا یو, دی خو ملمانه دي دی راشي د ګنټې نیمه ګنټې, بټ مونږ خو هر ویک راځو. زه د پېښور اینکر یم که نه, پېښور اینکر ټول لینګویجز کې په دې خبره کوي چې بیکاز پېښور کې دا ټول لینګویجز دی, پېښور میں ہندکو کتنی بولی جاتی ہے بالکل, بٹ هغې دپاره ګوره زمونږ سیپریټ چینلز دي, K2 خیبر نیوز زمونږ بیا کرنٹ افیر, هغه سیپریټ چینلز انتظار کوم لګیا خیبر از ټوټلی پیور پشتو. ہاں دیکھیے مونږ ته اکثر داسې ویل کېږي جہاں تم لوگ پھنس جاؤ بے شک وہاں تم لوگ سوئچ کر جاؤ. تو پھر خیبر میں تو ہمیں وہ بنو والی پشتو بولنی چاہیے. ہاں میں بولتی رہتی ہوں, میرے کالر جب کال کرتے ہیں, جب میرے کالر جس عمر ہم کالرز راضی ہو پکا میں جب کی ہوئی زاغی سر آگے جب تک کنورٹ کیا یو کین اسپیک دیٹ دے پہ کہ واو استعمال ډیر کوي, افریدیون پہ کہ واو کوي, شا وڑکی ہے وستو سو اخلے وڑکی غونډه کې بریک یا اپنا پاس میرے بیا واپس ارسی. اوکے اوکے ویلکم بیک سمینی جس سره مون ډیر د راز اور د بیوٹی خبرې کولې د راز او د نیاز, د راز او د نیاز خائص بیوٹی سیلون جہاں پہ صرف خائص ہوتی ہے اور دامون خائص تقیناً. سمینا جی سنگھ ہے تاسو ٹھیک ٹھاک, you look really beautiful mashallah. Thank you. And I love strong, I love strong women. I think Samina for us ہمارا ملاقات already شروع ہے, ما پھر ساسو فرسٹ ملاقات ہے. Tell us خائص سیلون دا آئیڈیا کلا جنریٹ شو, دا کلا سٹارٹ شو, تاسو انڈیویجولی سٹارٹ کو یا بلچا پترو اور فیملی سپورٹ سوا, we want to know the journey of خائص سیلون. پروسیجرز دي تاسو سالون کې ټول وخت کې د انټرو ورکوم چې میں اردو میں بات کروں گی, میں زیادہ اچھے سے کروں. تاسو ته معافی دے, ما ته معافی نہیں, خود تاسو معافی دے. بس جرنی ایسے ہے کہ کورسز سے میں نے بیسیکلی اسلام آباد سے ہی کیے, اور کبھی سوچا نہیں تھا ایز اے پروفیشنل اس کو آگے اڈاپٹ کروں گی. کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں شوق تھا بہت, میں یہ نہیں کہوں گی, مجھے میں نے آپ کو پہلے بھی آئی تھنک شو میں کہا تھا مجھے شوق والا معاملہ نہیں تھا, بس یہ تھا ایک چیز تھا کہ کرنا چاہتی تھی کچھ, تو بس بہت سی چیزیں ٹرائی کرتے کرتے فائنلی میں نے کہا چلو سیلون اوپن کرتے ہیں ایک. ہاں تو بس ہاں کتنا عرصہ ہو گیا, تھوڑا وقت تو شو خائص سیلون میرا تو 16 سال ہو گیا. 16 years. ہاں یو خبر دا چې کوم تاسو کورسز کوي, نو دا کورسز چې تاسو وکړئ نو مطلب دې کې تاسو پورا پروفیشنل سکلز یا بس دا صرف یو هغه ډیګری سرټیفیکیټ لپاره وکړئ اور زده کړئ تاسو ډیفرنٹ سیلونز کی. جب آپ نے کام کرنا ہے اچھے سے کرنا ہے, آپ چیز کی ٹیکنیکلی اس کو نہیں سمجھتے, ہیئر ایک پوری سائنس ہے, میک اپ اپنے آپ میں ایک سائنس ہے, اس کے پیچھے کلر تھیوری ہے دونوں کے پیچھے. تو جب آپ وہ نہیں سمجھتے ہیں تو پھر جو وہ سرٹیفکیٹ لے کے آپ سرٹیفکیٹ ہینگ کر سکتے ہیں آپ اپنے جس درجی لانا نے بیا فائدہ بالکل نوی پروسیجر راضی بدی سے تاسو ورکشاپس کوي, ورکشاپس کرتے ہیں جو نئے ہم اپڈیٹ رہنے کے لیے. دیکھیں ہمارا فیلڈ ایسا ہے جس میں جو لوگ اپڈیٹ نہیں کرتے خود کو وہ بہت پیچھے رہتے ہیں. اور آپ کی پرسنالٹی ویسے لگتی ہے کہ آپ کے پاس ساڑی میں آتی ہوگی مسز سکسینا, کہ آج آپ مجھے, میں نے رابی کی پارٹی میں جانا ہے تو مجھے آپ کے پاس تو وہ عام نہیں ہے, آپ کے پاس مجھے لگتا ہے جو ایسا ہے کہ میرا جو صدر سائڈ پہ سیلون ہے ٹھیک ہے, اس کو وہ 16 سال ہو گئے, خائص کو ابھی 2 سال ہوئے میرے.
لیکن میرا زیادہ جیسے آپ ذکر کر رہے ہیں میرا ہر طرح کے کلائنٹ سے واسطہ رہا اچھا ہے. پشاور کا جو صدر ہے نا یہاں پہ بڑی ایک الگ دنیا ہے نا. صدر اور ٹاؤن مکس کلائنٹ آتا ہے وہاں پہ, مکس کلائنٹ آتا ہے. ٹاؤن از مور آف ا حیدرآباد اینڈ ٹاؤن اینڈ آل یونیورسٹی روڈ کلائنٹ. ٹاؤن تو وہی چې د پېښور زړه دی. زړه دی ایسے ہی اور ٹاؤن اس میں, زړه میں ہم خون کی طرح بہتے ہیں. عازب کی دھڑکاوے گا. ٹاؤن میں یہ ہے کہ جنٹری کا زیادہ وہ ہے, جو برانڈ کانشیس لوگ ہیں وہ اس طرف کا رخ کرتے ہیں. لیکن آپ لوگوں کو پھر یہ تو نہیں کہ بیچارے برانڈ کانشیس ہے تو آپ لوگوں کو چونا تو نہیں لگاتے جو نہیں سمجھتے. سوری میں آپ کی بات نہیں کر, آپ کی توجہ میں چونا لگانے والا. بات یہ ہے کہ جب آپ خود کو بھی برانڈ بنا رہے ہوتے ہیں تو ہر چیز ایک پراپر تھرو چینل. اور میرے جیسا وہمی بندہ لائک ہمارے جیسے پوری ایک جیسے ریٹ لسٹ پڑی ہے تو سب کے لیے ہے. نہیں میرے جیسا وہمی بندہ جب آ جائے, اکثر لوگ ہوتے ہیں نا کہ اپنی مرضی, میرے جیسا وہمی بندہ آ جائے جو ہر چیز پرفیکٹ چاہتا ہے تو اس کو پھر آپ اس کے مطابق ٹریٹ کرتے ہیں. ظاہر ہے obviously کرنا پڑتا ہے, کلائنٹ کو سیٹسفائی کرنا وہ ہمارا کام ہے. څنګه تاسو جدیدیت ته کنه اور ہر دور کے ساتھ آپ کے ورک شاپس ہوتے ہیں, نوے نوے ٹیکنیکس تاسو پاره کی زده کوي. نو سالون چې کوم دی دا جسٹ سالون دی کو نا اسٹیٹک پلس پہ. یہ جو بھی میں آپ کو بتا رہی ہوں, میں ابھی پلیس دیکھ رہا ہوں ٹاؤن میں, تو مجھے اسٹیٹک ایڈ کرنا ہے اس کے اندر. یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی کیونکہ میں خود ایک اسٹیٹک فزیشین بھی ہوں, پیڈیاٹریشین ہونے کے ساتھ ساتھ میں ڈرما بھی پرسیو کرنے والا ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں اسٹیٹکس کو لے کے بہت سوال و جواب ہو رہے ہیں, تو آپ اگر اسٹیٹکس کریں گی تو اپنے ساتھ کسی ڈاکٹر کو اٹیچ کریں گی بیکاز یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو اسٹیٹکس. تو کیونکہ اچھا میں نے نوٹ کیا کہ ہائیڈرا فیشیل تو ہر کسی کے پاس پڑی وہ تو جبکہ ہائیڈرا فیشیل بھی ایک اسٹیٹک لیزر, یہ دونوں اسٹیٹک ٹریٹمنٹس ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا آپ لوگ, میں کسی کی روزی روٹی کی بات نہیں کر رہا. خزدہ واڑم چھ پروفیشنل خلق والاڑی صرف پیسہ گھٹنے دی, ہم کسی کے چہرے کے ساتھ ٹریننگ کریں اس کے ساتھ آپ کریں. لیکن ایک چیز ہے کہ اس کے ساتھ میرے خیال ہائیڈرا کے ساتھ میڈیکل کی ڈگری نہیں جوڑنی چاہیے, کیونکہ ہم اسکن کے جسٹ اوپر کی لیئر پہ جیسے ہم اور پروسیجرز کرتے ہیں, فیشیلز کرتے ہیں, یہ بھی وہی چیز ہے. لیکن یہ انٹروڈیوس اسٹیٹکس میں ہی ہوا تھا. ایون کے بعد ذکرما اسٹیٹکس زوکن obviously I am a very popular influencer. Many people approached me کہ ایون میرا ایک بہت برا ایکسپیرینس ہوا بھی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہم لوگ سیکھتے ہیں دنیا میں. ایک بہت برا ایکسپیرینس ہوا میرا, ایک بزنس میں نے جوائن کیا تو بہت سی لڑکیاں میرے پاس آئیں کہ سر آپ ہمیں جوائن کریں. تو ماؤں کہتے ہیں بعض پر کی بیوٹی سیلون آنرز they were doing botox, they are doing fillers. نہیں میں اس کے خلاف ہوں, this is such a wrong سرجیکل پروسیجرز نہیں ہیں. لگے پر خو خپل ڈرما رغدی کنا سرجیکل, کیونکہ اس میں بلنڈرز بھی ہوتے ہیں. میرے ساتھ اپنے ساتھ ہوا ہے, پی آر پی کرتے ہوئے ڈاکٹر کے ساتھ سے ہوا ہے, میرے ساتھ جو ڈاکٹر سے ہو جاتا ہے. لیکن ڈاکٹر اگر کرے تو اس کے پاس ایک آپشن ہینڈل ہوتا ہے, وہ ہینڈل کر لیتے ہیں نا. اب جو بندہ میڈیکل ہسٹری پہ نہیں سمجھتا, جو اناٹومی پہ نہیں سمجھتا, تو وہ ماشاءاللہ آپ بڑا سمجھتی ہیں. مجھے کہیں کچھ دن میں ایم بی بی ایس ڈگری کر کے میرے مقابلے میں نہ آ جائے. my elder daughter is an MBBS doctor, she is specializing in gynae, اور میری بہو جو ہے وہ فیزیو تھراپسٹ ہے ماشاءاللہ سے. پھر تو فیزیو تھراپسٹ کو تو آج کل تو ان کے بھائی کو بھی ضرورت ہے اور مجھے بھی ضرورت ہے. میرے والے نے تو آخر آپریشن کر دیا نا. اچھا شیٹی کا آپریشن کر دیا, شیٹی کا دملا. چلو تبھی آج آپ چہرے پہ گلو ہے کہ آپ تو ریلیکس لگ رہی ہیں. اچھا نہیں, اچھا آپ نے ایم بی بی ایس ڈاکٹر فیزیو کی ہوتا ہے نا, گائنی چتا کری تو کاسمیٹک گائنی ڈیر زیادہ ہو امپورٹنٹ آگا سور تبھی ہے آج کل وہ بالکل. میری بڑی اچھی فرینڈ ہے, ڈاکٹر ہے, بلائیں گے ہم. شی از, جب آپ انہیں دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ آپ کسی وہ کراچی, ممبئی, نیو یارک میں آ گئے ہیں. تو کل مجھے کہتی کہ میں اپنا بزنس رجسٹر کر رہی ہوں تو تمہارا نام بھی زی ہے, تو میرے بیٹے کے نام میں بھی زی آتا ہے. شی از سچ اے پروفیشنل کہ مجھے رات کو کال کیا, میں اس نام سے کر رہی ہوں تمہیں پرابلم تو نہیں ہے. دس از واٹ وی کال اے پروفیشنلزم. تاسو پروسیجرز خبرې کولی چې خایس بیوټي سیلون کې دیکھي کم کم پروسیجر تاسو ورکه زیاتره چې دینو فیشیلز باندې فوکس وي, یا موږ چې نن سبا ګورو ویختو والا ډیر زیات, د چا ویخته بالکل ختم شوی دي, د چا ویخته وی آر آل راؤنڈر ماشاءاللہ. ہیئر کا کام بھی ہمارا A1 ہے. میک اپ میں نے حنیف صاحب کے ساتھ شیئر کیے تھے کل, میں نے کہا چلا سکتے ہیں تصویران بخائی نہیں وہ پکچرز خائف والوں کی برانڈ ایمبیسڈر مینا ہوئی. ایک بات میں نے آپ سے امپورٹنٹ کرنی ہے, زمایو اعتراض دے, اگر اعتراض دا دے چې تاسو کله چې برائڈ تیار ہوئی تو تاسو صرف برائڈ نے تپوس والے کرے, اگر گروم سے قصور دے, گروم اس کو دلہن کو ڈولی میں لے کر جا رہے, اس بیچارے سے بھی تو پوچھو سے آپ لوگ اس کو جو بنا کر بھیجتے ہیں, جو صبح ناشتے کے ٹائم پہ وہ نکلتی ہے, اس میں کیا قصور ہے؟ میری اگر میسز کے ساتھ آپ نے یہ کیا تو میں آپ کے ساتھ لڑائی کروں گا. ایکچولی یہ جو برائڈ ہوتی ہے نا, گروم کی ہی ایمبیسڈر ہوتی ہے, وہ کہتی ہے ان کو یہ پسند نہیں ہے, تو یہ ایمبیسڈر اپنے گروم کو لے ڈوبتی ہے. نہیں دا خبر غلط دا چې کلستا واده کیږي, ایم شور تاسو وخت په بیا خزه دا شیر کوي. یہ
دونوں کے پسند پہ یہ چیز ہے. اگر دونوں کو پسند نم بھی کرنا نا تو کور والا پر آج مرضی کل جو ماننی برائڈ بیٹھی ہوتی ہے وہ یہ نہیں کہتی مجھے یہ چاہیے, نہیں میرے ہسبینڈ کو ان کو یہ اور پسند اسپیشلی برائڈ تیار ہوتی ہے پھر ہسبینڈ آتے ہیں نا فوٹو شوٹ کے لیے. نہیں آئی نو میک اپ آپ کو نارمل سے تھوڑا تو چینج کرتا ہے, لیکن ایون میں نے پچھلے دنوں کچھ اسکرین پہ دیکھا تھا, ایک لڑکی تھی جو اسپیشلی جو ہماری وہ جو کلیننگ سٹافس ہوتے ہیں ان کے بڑی, تو وہ کر رہی تھی میک اپ کے بعد وہ عورت بالکل چینج ہو گئی. میں نے کہا یہ کسی کے گھر گئی اور اس کے بعد جب اس کا یہ میک اپ اترا تو اس کو پہلے یہ لک دکھانا چاہیے. ایک اس دیوان یو ورغه میم جوړ شو بابا و هغه د یو سالون بار ناستو کنه نو خلکو ته چې بابا ته څه کوي کنه نو وی کس کرخه شمارل کنه نه هغه ته بابا ته ناستو دا کرخه وخه وي وی چې د شمارم دلته چې د خزنه نه نوزي او هغه بیا واپس نه روزي نو وی چې مطلب څه چې روزي نه هغه نور خزي روزي چې کوم د نزي هغه نه روزي نو زه دا شمارم چې کوم خزي د نزي. لیکن یہ ایک فکر, یہ لمحہ فکریہ ہے. میں ایک بات بتا دوں, جو آپ کا رنگ ہے نا اس پہ پراؤڈ فیل کریں. ہمارے بڑے خوبصورت کلرز ہیں, اگر آپ میکسیکو جائیں ان کے کلر وہ لوگ سن ٹیننگ کرتے ہیں, ہمیں تو نیچرلی گورا, تو آپ اپنے اسکن ٹون کا فاؤنڈیشن آپ لوگوں کو گورا کیوں ہونا ہے؟ مطلب اگر ان کا ٹون 36 ہے ان کو 2W کیوں لگا ہے؟ نٹ اونلی صرف یہ آپ کو پتہ ہے یہ KPK کا مسئلہ ہے. یہ پورے پاکستان کا اور پورے انڈیا کا, پورے پاکستان میں اس ریشو سے نہیں جتنا یہاں جتنے لوگ فیئر اتنے کانشیس بھی ہیں کہ نہیں اور بھی فیئر. میں نے تو KPK میں اس کلر کے ساتھ راج کیا ہے. اچھا آپ کیری کرتے ہیں, پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ کرنا بھی چاہیے. یہ صرف KPK کا نہیں ہے, سنا والا یہ ویڈیو وائرل شو برائٹ کرو برائٹ کرو. وہ عائشہ ثنا جو عمر عادل کے پیسے لے کر بھاگی. ایگزیکٹلی, تو یہ صرف اس کا ہمارے KP کا یہ مسئلہ نہیں, ہر ځای کې دا مسله ده. هر یو کس غواړي چې ما دې برایډ کې, بټ سپیشلی زه به دویمه چې هر یوه جینۍ ما سپیشلی کتلي زه اکثر د PRP لا یا زه د اسټیټک دا رغله لاړه شم سینم د هایډرا فیشل لا نو هلته جینکو ځان ته ډریپونه لګولي وي که نه بھائی دا د څه شي دپاره دی یہ ان کو وائٹننگ انجیکشن لګې وی نو وائٹننگ انجیکشن یار یا د غنمي رنګ پسې خلک د سمندر اگر چکم ڈرپس دی کرے, they are not only for whitening, وہ اس کے اندر کولیجن بھی ہوتا ہے, لیکن مین فوکس هغه جنکه ډېر سپینې شوې که نه یار لکه د خپې د ټو پورې هغې داسې تکې مزدار خبر زه static physician یم که نه, and زما چې کله کلر برایټ شي زما بیوټي انهانس شي, خو زه نه کوم. ادروائز دا خلق کئی لگیا جو I think that's not permanent and موږ totally discussion about aesthetic and derma والا permanent نہیں ہے یہ. I think وہ whitening I think جب تک اس کا افیکٹ آتا ہے باڈی میں آپ کے تو وہ میڈیسن کا حساب ہے نا which اللہ نے کہ نو پیر بابا بے سو کی کنا خبر ہے وچ اللہ نے گورا نہیں پہنا بریک ٹائم کو نہ دے بالکل دے دے یو بریک آلو بریک نہ پس امپورٹنٹ خبر ہے کوم ریباؤنڈنگ بوٹاکس اینڈ کیراٹن, بیکاز ابھی میرا ریسنٹلی ارادہ بن رہا ہے, میں نے زندگی میں کبھی نہیں کرایا. ایک ہیئر بوٹاکس میں نے PR میں کیا تھا, نو بریک نہ پس ملا دی وختوم بوٹاکس کی حقیقت خاص نہ دو قسم بوٹاکس یو بوٹاکس انجیکشن دے چکم انجیکشن نو کورستا وقت اسٹریٹ شی بٹ ہیئر بوٹاکس انجیکشن کم چ د نارمل بوٹاکس اور یو جا چکم پروٹین دے 10 لو بعد آفٹر بریک بگور خاص سیلون میں سمینا جینا. سی یو رائٹ آفٹر دی بریک. ویلکم بیک ویلکم بیک. آج میں دل کر رہا خوب ساری مستی کروں, یو نو یلو یلو بلیک بلیک اینڈ فل فن, اور نن سر گیسٹ ہم کیوٹ کیوٹ دی اور اگلی ہم ڈیر بیوٹی بارے کی خبر کے لے گیا مس سمینا جی. اگستا اہم کوسچن سو اہم کوسچن زما دا دے ہیئر بوٹاکس ریباؤنڈنگ کیراٹن بہت سے لوگوں کو نہیں بھی پتا, ہم تو ذرا جان جاتے ہیں نہیں پتا ہوتا. لوگوں کو بتائیں کہ ریباؤنڈنگ میں کیا ڈفرنس ہے کیراٹن میں اور ہیئر بوٹاکس میں, اور ان تینوں میں سے آپ ایک پورے حق کے ساتھ حق اور سچ کی بات کروں گی بیسٹ کیا ہے, یہ تینوں کا جواب مجھے بلدا چې یو خو کتونکو ته دام پته لګي چې دا وایستا او دا د کوم کوم وختو د لپاره ضروری وي, آیا دا سټریټ وختو کې کیږي کلز وختو کې کیږي کم کم وختو کې کلز کی اور پلس خلق کو صحت بارے کے معمول سوچ کو سب سے پہلے ہوں تو میں بیوٹیشین, لیکن میں بات صحیح کرتی ہوں, میں کلائنٹ کو بھی کہتی ہوں, کلائنٹ میرے پاس آتا ہے جی ہمیں یہ کیراٹن کرنا ہے ریبانڈنگ کرنا ہے, تو میں ان کو پہلے بتا دیتی ہوں all are chemical procedures. لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ شاید کیراٹن کو لے کے ہوتا ہے کہ شاید کیراٹن ایسی چیز ہے کہ بالوں میں اس میں کچھ کیمیکل شامل نہیں ہے, کیراٹن میں ہوتا ہے کیونکہ آج کل کی جو کیراٹن ہے وہ 100% بال سٹریٹ کری, جبکہ کیراٹن کا کام بال سٹریٹ کرنا نہیں ہے, اٹس اے پروٹین بیسیکلی, ٹھیک ہے. اس میں انہوں نے ظاہر اس طرح کے ایجنٹس ڈال دیے ہیں کیمیکل جو کہ آپ کے بالوں کو سٹریٹنگ بھی دے رہے ہیں, جیسے کہ ریباؤنڈنگ ہے. ریباؤنڈنگ بیسیکلی کیا چیز ہے, ریباؤنڈنگ ایک ایسا کیمیکل ہے, اللہ نے ہمارا ایک بانڈ بنایا ہے, ٹھیک ہے, ہائیڈروجن اس کے ساتھ, وہ بانڈ کو ہم اس کیمیکل کے ساتھ بریک کرتے ہیں, ٹھیک, اور اپنی ہم مرضی کے ایک شیپ میں اس کو کنورٹ کر دیتے ہیں. لائک
100% ہر کوئی اسٹریٹنگ کے لیے ہی کر رہا ہوتا ہے. تو وہ اس کا یہ ریبانڈنگ مجھے اس لیے پسند ہے کہ ریبانڈنگ ایک بہت یوں سمجھے کہ جسے کہتے ہیں نا پرماننٹ، وہ صحیح معنوں میں پرماننٹ ہے. جو بال آپ کا ایک دفعہ اسٹریٹ ہو گیا کیونکہ ہم نے بانڈ توڑ کے اس کو اسٹریٹ کر دیا، وہ آپ کا رہتا ہے. جب نیو گروتھ ہوتی ہے اوبیسلی وہ جو ویوی ہے یا کرلی ہے وٹ ایور، بہت رف کر دیتا ہے. نہیں ایکچولی میرا گھر میں اس کی مثال موجود ہے. میری بیٹی جو ہے جن کا بتاری ڈاکٹر ہے ماشاءاللہ، وہ 9th کلاس سے میں اس کی ریبانڈنگ کر رہی ہوں. سیریسلی 9th کلاس سے، کیونکہ تب 9th پہ وہ جب تھی اس ٹائم میں نے نئی ریبانڈنگ ہماری ان ہوئی تھی پشاور میں، شورسکوف برانڈ نے لانچ کی تھی. میں نے ان کی کلاسز یہ والا برانڈ یوز کرنی شروع. ہاں ٹھیک ہے. جی جی ان کا وہ ہیٹ پروٹیکٹنگ بھی بڑا اچھا ہے. بالکل. تو دیکھیں کوئی بھی کیمیکل پروسیجر سیلون میں جتنے بھی ہوتے ہیں نا، چاہے وہ ڈائی کو لے لیں، ہیئر اسٹریکس، ہائی لائٹس، لو لائٹس، ہیئر ڈائی، کیراٹین، ریبانڈنگ، آل آر کیمیکل. آفٹر کیئر از مسٹ. آفٹر کیئر میری بیٹی ابھی تک آفٹر کیئر پہ رہتی ہے. اس کے ماشاءاللہ بال ہیلدی ہوئے ہیں، اس کے بال خراب نہیں. تو آفٹر کیئر کیا میتھک آئل ہے، کیا ہے؟ آفٹر کیئر میں ہم جیسے شورسکوف کے ان کے وہ برانڈ، وہی بات ہے آن لائن بیٹھ کے وہ کہہ رہی ہوں، لیکن ان کی ہیئر فوڈ ہوتے ہیں ان کے اسپیسیفک ہیئر کے حساب سے ان کے کنڈیشنر اینڈ شیمپو. وہ آپ کہہ رہی کیراٹن اچھا نہیں آ رہا ریباؤنڈنگ، تو آپ ریباؤنڈنگ کیراٹن بوٹاکس میں لیکن نہیں، ہم کیراٹین بھی کر رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن ہر بال کیراٹن کے لیے نہیں ہوتا، ہر بال ریبانڈنگ کے لیے نہیں ہوتا. یہ ہمارا کام ہے کہ ہم کلائنٹ آتا ہے ہمارے پاس، آپ کو پتا ہے آج کل 90% کلائنٹ آتا ہے ٹریٹڈ بالوں کے ساتھ آتا ہے ہمارے پاس. کوئی نہ کوئی ان کے بالوں پہ کیمیکل پروسیجر ہوا ہے، کچھ نہ کچھ ہوا ہے. وہاں ہم پریفر نہیں کرتے ریبانڈنگ، ہم ایک دم سٹیپ بیک کرتے ہیں. نو، آپ کیراٹین کروائیں. اچھا سمینا جی، زموږ ډېرې ښځې ساده دي، په کورونو کې ناستې دي، هغوی ته سلونز ته وتل هم چې دی نو یو پوره مشقت وي، اس سے پوچھو اس سے پوچھو، هغه والا حساب وي. عام سمپل ہوم ریمیڈی هغه داسې څه ده چې په کور کې کوي شي او هغې سره د هغې سکن گلو کوي، لایک اکثر وایي که نه فلانې په شان زما سکن گلو کوي، فلانې په دغه سمپل ساده گلو چې ده دا دي په کور کې حاصلولی شي. بالکل وے آف لائف چینج کول پکار دی. موسٹ امپورٹنٹ پانی سب سے بہترین موئسچرائزر ہے ہمارے لیے. جتنا ہم واٹر انٹیک کرتے ہیں وہ ہماری اسکن بھی ٹائٹ رہتی ہے. یہ جو اکثر ایجنگ جلدی آنے لگ جاتی ہے، ہمارے لوگ لیزی ہیں، پانی نہیں پینا، اٹھ کے جا کے پانی پیتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتی ہے اسکن، اوبویسلی وہ پھر ایجنگ کی طرف جلدی جاتی ہے. ٹھیک ہے، سب سے پہلے پانی. پھر ہمارے ہاں کانسیپٹ ہی نہیں ہے اپنی اسکن کیئر کا، کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. یقین کریں ہمارے کلائنٹ ہمارے پشاور میں سیلونز میں یہ سیزن کیوں آف ہو جاتا ہے ہمارا گرمیوں میں؟ شادیاں نہیں ہوتی، لوگ شادیاں ہوں گی تب سیلون جائیں گے، کوئی ان کا ایونٹ ہے تب سیلون جائیں گے، ادروائز انہوں نے کچھ نہیں کرنا. شادی سے مجھے یاد ہے میری شیف ہے، اس نے کچھ دنوں پہلے بہانہ بنایا، مجھے کھانے کو کام کھانے کو دل نہیں تھا. منگل والے دن اس گرمی میں مجھے کہتی ہے میں کسی کی شادی پہ گئی تھی. میں نے کہا یہ کون سی اس موسم میں شادی ہے؟ تو میں نے اس کو بتا دی، تمہارا جھوٹ میں نے پکڑ لیا تھا. جی کنٹینیو. لیکن ہوتے ہیں فنکشن ہوتے ہیں. میں نے بھی ابھی برائڈ میں بکنگ تھی سنڈے کو، میک اپ اور برائڈ وغیرہ تھی، تو بس کچھ لوگوں کے ایمرجنسی ہو جاتے ہیں فنکشن، مجبوری میں کرنے پڑتے ہیں. یعنی راځي چې هغې لا خپل سکن موئسچرائز پکار دی، موئسچرائز، ډیلی کلینزینګ. ویښتو کې خولې موسم دی، خوله راځي او د دغې خولې د وجې نه هیر لاس کېږي. ټیک شو، د نیو گروتھ دپاره دې له څه شی کول پکار، چونکې ایکسپینسو پروډکټ دې یوز کولی نه شي. بالکل. نو ڈاکٹر ری نے جیسے کہ ایلوویرا کا بتا دیا، بیسٹ ریمیڈی ہے. جیسے اسکن کے لیے بیسٹ ہے وہ ہیئر کے لیے بھی بیسٹ. آئی تھنک سو ہر موسم کی اپنی بیوٹی ہوتی ہے نا، ہر ویدر خپل بیوٹی وی دے اللہ تعالیٰ دے ہم سچ کم دے. ویسے 365 ڈیز جب ہماری ارتھ جو ہے سن کے ارد آربٹ کرتی ہے، تو ہر موسم کا اپنا جو وہ ہے. تو یہ ساون اور ان دنوں میں یہ جو ہیئر شیڈنگ ہوتی ہے نا، یا ڈیڈ ہیئرز، ڈیڈ سکن، یہ جاتے ہیں ډېرو خلکو ته ډېر زیات هیر لاس کېږي، ډېر زیات کېږي که نه. اس کے لیے بہت ضروری ہے آپ کا واٹر، سلیپ، سٹریس مینجمنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا اول یو دماغ خلو زر ته زره ګرانو کتونکو، پس د هغې بیا راځو موږ سره. بریک اور ناشتہ بہت ضروری ہے. میں نے کہا آج بریک میں ہی شو کے دوران ہی سارے کام کر لوں، تاکہ شو کے بعد میرا آج بڑے امپورٹنٹ کام ہے، میں نے بینک بھی جانا ہے، پتہ نہیں کیا کیا کرنا ہے. لیکن سمینا جی سچ اے پریٹی لیڈی ود اس. بالکل جی، ہم لوگ بات کر چکے تھے کہ ہماری جو گھریلو خواتین ہیں وہ بہت زیادہ ٹائم نہیں دیتی. اگر خپل سکن لا خپل کیئر له ټایم نه ورکړي، تاسو ویل چې هغې لپاره واټر انټیک ډېر ضروري دی او دا چې کم دي. نو تاسو ماته دا خبره هغه ټایم کیراټین او ریبانډنګ باره کې وکړل. نو هیر چې کم نیچرل سټریټ کور کې داسې څه ټپ شته چې هغې سره ویښتې نیچرلی کور کې لږ سټریټ او ریلیکس وي؟ بالکل. جیسے بنانا،
کا ایک ماسک بنایا جاتا ہے, میں نے یوز کیا ہوا ہے بیسٹ کیراٹین اسپیشل سسٹم ما وختو کې هایلایټس کړو کنه زما وخت ډېر ډیمیج شو زموږ میک اپ آرټسٹ ہے فرزانہ دی ماته خود لو یار اتنے خوبصورت مجھے بتائیے ماسک کیا ہوتا ہے اس ماسک سے؟ جی یہ اس کو آپ دہی کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں, مائونیز بھی ڈال سکتے ہیں, میونیز بھی آپ ڈال سکتے ہیں اس کے ساتھ, ایون تھوڑا سا ملک بھی ایڈ کر سکتے ہیں, انڈا ایڈ کریں گے تو مطلب ڈپینڈ کرتا ہے, انڈے کی جو وائٹ ہے اس کا الگ فیچر ہے, زردی کا الگ ہے. تو اوبیسلی جب موئسچرائز کرنے کی بات ہوتی ہے تو وہی بات ہے, اس کے ساتھ ہم جائیں گے یوک, ایگ یوک کے ساتھ جائیں گے. تو یہ بڑے مزے کا, اس کو آپ بلینڈ کر لیں بلینڈر میں اچھے سے بلینڈ کر کے, اور پورے بالوں پہ جس طرح ہم کریم میں اپلائی کرتے ہیں اس کو اپلائی کر کے آپ بالوں کو اپنا ٹائی کر کے اور شاور کپ پہن لیں, اور بیسٹ ریزلٹس کے لیے آپ اس کو تھوڑا سا اسٹیم دیں بالوں کو یا ہاٹ ٹاول کے ساتھ, ٹھیک ہے. اتنی دیر ہاٹ ٹاول رکھیں کہ آپ کے بالوں کا بس ہاٹ ٹاول جو ہے وہ کول ہو جائے, آپ کے بالوں کا ٹیمپریچر نارمل ہو جائے, پھر آپ اپنے ہیئر واش کریں. دومره خسته ویخته شي بنانا کی بس ایڈ کو لکه ډیپینډ آن یو چې تاسو غواړئ. اگر ہم میونیز ایڈ کرتے ہیں نا, پلین میونیز, اس میں کچھ اسپائسیز نہ ڈلے ہوں, تو اس میں ایگ بھی ہے, ٹھیک ہے, اس میں آئل بھی ایڈ ہوتا ہے, اس کے اندر وینیگر بھی ایڈ ہوتا ہے جو شائن دیتا ہے آپ کے بالوں کو. اگر آپ مائونیز نہیں ڈالتے ہو, انڈے کی زردی ڈال دو, تیل ڈال دو اور بنانا ڈال دو, اور ساتھ میں دہی ڈال دو. لیکن مین رول بنانا کا ہے. ہاں بنانا. تو اس کو آپ جب لگاتے ہو ایسے خوبصورت طریقے سے اس کو بالوں پہ لگاؤ, 2 گھنٹے لے پریدا دریو لے پریدا ہر ډیر ما اوریدلی دي بصرت مصباح زموږ ډیر هاي شي د بیوټي ایکسپرت هغه دا وایي چې آیل ډیر وخت پورې سر کې نه پرې خودل پکار خلک اوور نایټ پری دي تاسو آیل لګوي او شاور کیپ واچوي 2-3 آورز بس پورز بلاک ہو جاتے ہیں آپ کے, کیونکہ انہیں بھی بریدنگ چاہیے ہوتی ہے, ٹھیک ہے. لگائیں 1 or 2 آورز کے لیے, میں کرتی ہوں آئلنگ 1 or 2 آورز کے لیے, پھر میں ہیئر واش کر لیتی ہوں. او چې پوره شپه ورځې پرېږده خو د انسان مخ هم سره داسې عجیبه بیمار ښکاري, او په دې ګرمۍ کې خو هغه نوره ګرمي دغه کوي. بینګ ا ډاکټر لګ دا د باندې ډیبیټ روان دی چې هیر چې کم د آیل دی کې د دې مالیکول هیر پورز فالیکل لپاره تھک وي دا پینیټریټ کوي نه, خو آیل مساج مین چې کوم هغه وي مائکرو سرکولیشن. جب مساج کو کرنا ہے ہتھیلی سے تو آپ کی بلڈ سرکولیشن بڑھتی ہے, تو آپ کے ہیئر فالیکل میں بلڈ فلو بڑھتا ہے. ایسے بھی پلس یہ ہے رات کو سونے سے پہلے اچھے سے اب ہیئر برش کریں آپ کی اسکیلپ کے اوپر, اس سے بلڈ سرکولیشن ہوتا ہے, اور وہ بھی. اور رات کو 10 سے لے کے 2 بجے تک آپ کی سیل ریجنریشن ہوتی ہے. آپ اگر ٹائم پہ سوئیں 10 بجے 11 بجے 2-3 بجے تک, یہ آپ کی باڈی کی, ہم لوگ سوتے ہی رات کو 3-4 بجے ہیں, موبایلو میں لگے ہوتے ہیں. خو ګوره دا زمونږ روټین دی, د کلو د خلکو روټین عمدک دی. 9 بجې 9:30 بجې ډېر زور شي, 9:30 بجې هغې وده شي, سهار وختي چې دی نو دغه د منځونو له راپاسي. تاسو خوب ډېر آپ کو جلدی زه د خوب ډېره شوقي یم, اوس چې دا مې بي شاید ما باندې لږ سټرس زیات شوی دی, فیملی سره ټینشنز دی او یو شی بل شی, مې بي شاید هغې د وجې زما خوب ډېر ډسټرب شوی دی. پلس ما دا دی چې دا د دې کې مې ګیمونه اچولي دي, او زه ماته هم لیول پسې لیول ځم نو هغې د لاسه, نو زما خوب ډېر هم ته وغواړئ زما 4-5 غنټې نه خوب زیات نشته. یو مارننګ شو هوست چې کوم دی شي نیډ ټو ویک اپ ارلی, نو د تاسو دومره 14 ایئرز نه دا شو کوي لګیا 7 ایئرز نه, نو تاسو 7 ایئرز نه شپې میکسیمم څه ټایم پورې وده شئ. زه تقریبا زما چې ډېر هم لیټ شي 1:30 پورې, هغې کې هم زه 1 بجې 2 بجې راپاسم, واشروم ته لاړه شم, بیا راشم وده شم, بیا فون وګورم, بیا لاړه شم, بیا 3-4 بجې بیا لاړه شم واشروم ته, بیا راشم وده شم. لکه ټوله شپه ما یو پریټ لګولی وي, به چې کوم زما د پاسېدو ټایم شي هغه ټایم کې ما له خوب راشي, هغه زما الارم واشروم ته تلل نه غواړئ که نه, نو هغې لپاره بیسټ دی چې پلیز خو د کېدو نه 2 غنټې مخکې اوبه مست نو زه به ډېر رسکم, which is good thing. خو بیا ته خوب کې ڈسٹرب کیږي کنه, you have to wake up. اکثر لوگ تو نیند میں ڈوڑس گر بھی جاتے ہیں واش روم میں, تو وہ نہ ہو جائے, صحیح ہوش و حواس کے ساتھ اٹھتی ہوں. اچھا that is very important. نو زما دای چې زه وبه ډېره زیاته څکم, نو that's why ماله بیا او که هغه نه هم وي زه شپه کې خامخا پاسم, زه ډسټرب یم. لکه زه پاسم, زه بیا مخکې امي جم دی ونه, زه به ویرېدم خدای مه کپه امي خو څه چل نه دی شوی چې لکه زه شپه کې راپاسېدم ویرېږم. سیم زما هغه روټین اوس هم دی, شپه کې راپاسم عجیبه عجیبه تھنکنګ کېږي, بیا ځان ته مجھے کچھ بھی نہیں. also like that, مطلب کہ میں ایک پاگل ہوں, ایک اور پاگل ہے, پاگلوں سے دنیا بھری ہوئی. نہیں واقعی. اچھا مزے کی بات, جب نیند میں آپ کے اچانک رات کو آنکھ کھلتی ہے صبح, تو شروع میں کچھ وریز آپ کو ضرورت ایسے دب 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 کن زیاد اور سڈنلی آپ کو دنیا کی ریالٹی اینڈ اچھا اسپیشلی اس تاسو کور کې چې دوه درې مړي شوي کنه, نو تاسو هغه لایف ریالټي پته ولګي. کوم نږدې رشتہ دار وي کنه چې دا ټول نه زیات ګران وي, ته فورن دغه متعلق سوچ. د ما چې کوم فرند فیملی ممبرز ما ته وی کنه سایکولوژیکل نو کریٹو لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے, خو
استغفار تسبیح ز فورن شروع کړ ما سره خوا کې تسبیح نظر الله اکبر استغفار تسبیح لا خلابا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا وہ میں ذبح ریلیکس میرے 4 کولیات الکرسی یہ میرے رٹے ہوئے میرے جو نہیں اللہ کا ذکر جس طریقے سے بھی ہو بس بے شک اچھا چې څوک ټریننګز کول غواړي ما اورېدلی دي چې سلونز ته چې کله جنکۍ راځي نو اکثر جنکۍ داسې ډېر غریبانانې وي خو هغوی بیا هم څه ناسز الله ذریعې معاش لټول غواړي نو هغوی اکثر سلونز ته ځي او هغوی وایي چې هلته موږ زده کړو کړو بټ سلونز دومره غټ غټ فیسونه دي نه د یوې میاشت د 2 میاشتو 3 میاشتو والي په لکونو کې تللي نو لکه تاسو خپله ماشاءالله تاسو سره به جنکۍ ټرین کېږي لګیا دی دا ډېر زیات ذاتي نه دی بالکل لیکن میرا یہ ہے کہ میں نے آپ کی سوچ ہے کہ میں نے آئی تھنک میں نے 80% لوگوں کو بہت لو بجٹ میں اور فری میں بھی سکھایا ہے اچھا وہی انہی کو پھر میں نے اپنے ساتھ ایز اے ورکر بھی رکھا اور ان کو سیلریز بھی دی میں نے ٹھیک ہے میں نے ایک بہت مطلب اس سے میرے ایسے لوگ بھی تو جو کہ یوں کہہ لے کہ ہینڈی کیپ وہ بھی آتی ہیں اس میں فیمیل وہ ماشاءاللہ اپنے سیلونز چلا رہی ہیں آپ نے ان کی اپرچونٹیز بنائی بالکل مطلب میرا یہ نہیں رہا کہ بس پیسہ کمانا ہے ہاں جو بندہ پے کر سکتے ہیں میں ان کو کہتی ہوں آپ کریں آپ افورڈ کر سکتے ہیں فیس دینا آپ کریں پے اچھا میرا کچھ لوگ بننے کے بعد کہتے ہیں سب کچھ میرا ہو آپ لوگوں کے لیے بھی وسیلہ بنائیں لوگوں کے لیے اپرچونٹیز بنائیں ایسے یقین کریں ایسے سیم کلائنٹس کا بھی ہے کچھ میرے کلائنٹ ایسے آتے ہیں جن کے ایک لڑی بچیاں ہوتی ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے ہمیں سیلون سے تیار ہونا نہیں ہو سکتی یقین کریں میں بہت لو سے لو بجٹ ان کے لیے کر دیتی ہوں میں کہتی ہوں یہ کر لیں ان کا یہ دن ہے یہ اس چیز کو انجوائے کریں کیونکہ صداقت کے جاریہ کی مراشی اور ڈبل خواہش پیسے تو آپ کما لیں گے کسی کے ساتھ بھی ارن کر لیں گے ٹھیک ہے تو آئی تھنک یہ بھی دیکھنا چاہیے سمیرہ جی سر خبروں ندا شوی ما ذکر ہے صرف بزنس نہیں ہم نے سوسائٹی کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے دیر کھلی خبریں بھی آئی تھنک سو آپ سے اور بھی بات کرنے کو دل کر رہا ہے لیکن ہمارے پاس ٹائم کافی شارٹ ہوتا ہے تو مجھے بہت اچھا لگا انشاءاللہ آپ سے آگے بھی ملاقات ہوگی آج فرسٹ میٹنگ تھی نائس میٹنگ یو ویسے تو آپ مجھے دیکھتی رہتی ہوں گی لیکن اب بالکل پریکٹیکل مل چکے بالکل 1-to-1 آج ہماری انشاءاللہ ہم سمیرہ جی سے ملاقات بکو دے سم ٹائم کدش دے سلون مونگ ریلز ہم جوڑ کو اور دا چکم دے بیا بتا سمونگ شو تراز ہے مینا آپ نے کچھ انشاءاللہ تھینک یو سو مچ فار کمنگ تھینک یو فار انوائٹنگ می نائس میٹنگ یو سیم جی ګران لیدونکو ایم شور چې تاسو باندې ورننه شو هم ډیره زیات خلک یې د فیډبیک خامخا راکوي وایي چې چاته ښه نشي ویلی نو بد هم مه وایئ ځکه چې د بدو اختیار هم تاسو له الله تعالی نه دی درکړی همیشه هر چاته په ښه سترګه ګورئ نو دنیا به ډیره زیاته ښه وي د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ زه خو به خیر سبا نه بیا هم تاسو سره ملاقات کوم بټ ډاکټر زیب آفټر 1 ویک بیا ملاویږي اینڈ ایم شور چې زی ته هم خلک یې دلی وي نننه شو ډیفینیټلی یو ځل فمبل سپاز ما پښتو کې کیږي نو هغې لپاره سوري اور مونږ کوشش دا کوو چې مونږ داسې شو تاسو لپاره وکړو جو سم اپ پورا ویک کا سم بھی ہوتا ہے سے سوسائٹی بیٹرمنٹ لپاره خبرې کولې گوسپ هم وي گپ شپ وي وی ٹرائی ٹو برنگ دیٹ مسالا یو نو میرے ہونے سے کچھ مسالا تو آنا چاہیے باقی مینا چکن شی از ڈوئنگ اے گریٹ جاب اینڈ ایوری تھرسڈے فرائیڈے آئی واچ یور شو زه پکې نه یم خو زه مست ګورم چې هاسپټل کې کور کې لګیدلی ورسره واکم کوم ورسره شو ګورم تو ایوری ویڈنسډے آئی کم اینڈ تھرسڈے فرائیڈے مینا سره تاسو بس مونږ خپل خیال ساتئ زموږ دعاونه کې یاد ساتئ او زما پښتو لپاره ام سوري ټیک کیر الله حافظ